سلامونه ملګرو جوړ تکړه د لاتویا د ریګا په یو مارکیټ کې یو مرکزی مارکیټ ورته وایي دوی دلته په روسي کې ورته رینک وایي د خوراک شیان دي د کور لوښي دي بل شی دي خو دلته اکثره خوراکي شیان دي چې موږ په مایانو پسې ګرځو حلال ډوډۍ پسې ګرځو د زما ملګری خو بیا بیخي حلالو پسې ګرځي دی به مالې مایای به درته پیدا کړو هغه حلال دی هسې هم او وینې دلته ازبکي ډوډۍ ده او دغسې پسې وینې راځئ دا رقم دا ټول حلالې ډوډۍ دي خو د دې لپاره چې نور هم کیسه حلاله او سمه وي مایای به پیدا کړو نو مایای خو خپله پوهېږي هغه خو بیا نو پوښتنه پکې نشته کیسه دا ده چې دغه وینې دا پاس جیګ دا یو ډول انګرونه وو چې دا د لومړۍ نړیوالې جګړې په وختونو کې او د دویمې نړیوالې جګړې نه وروسته وخت کې وبښئ د دویمې جګړې نه مخته او د المانیانو سره د نازیانو سره د جګړې په وختونو کې جوړ شوي وو او دلته یې اصلا د جنګ وسایل دلته جوړول ترمیمول او ایښودل به یې د هغو نه یې اوس دا دی مارکیټ جوړ کړی دی وینې او ښه پریمان ځای دی د مارکیټ ښه والی په دې کې دی چې ځای ډېر دی هر چا ته رسیږي او ښه لوړ چت لري نو په دې حساب باندې داسې آزاده هوا ده او فضا ده او رقم شیان دلته شته د نورې دنیا نه هم خلک ورته راځي شیان واخلي وینې میوې دي مثلا هاخوا ته چې موږ راغلو نور شیانو ډول ډول خوراکونه دي ترکارۍ دي میوې دي دلته بیا وینې د نور شیان دي لکه شامپو صابون عینکې دا وینې بل انګر دی لکه چې مخکې مې درته ویلي وو دا بیا بل انګر دی چې پخوا جوړ شوی دی او اوس د بازار لپاره کار ترې اخیستل کیږي دا لاسي صنایع دي دا همدې خلکو که نه د ریګا دلته یوه خبره بله د یادونو ده چې د منځنۍ اسیا خلک په دې ځای کې البته په دې مارکیټ کې زیات دي ازبکانو قزاقانو تاجکان دا خلک ډیر دي او له پخوا راهیسې زما چې یادېږي په مسکو کې مثلا د آذربایجان او ارمنستان خلکو به اکثره په دغسې مارکیټونو کې کار کوه دوی به میوې او ترکارۍ خرڅول نو د دوی تجربه زیاته ده په دې برخه کې دا خواړه دي او رقم او دا دی راورسېدو د خوړو بل ځای ته موږ په مایانو پسې ګرځو دا نور خواړه لږ څه موږ وینې دا هم رقم ډوډۍ پخوي ازبکي ډوډۍ د فکر کومه وینې تاشکنتس د مایانو بوی خو را باندې ولګېده خو دا زما ملګری چې دی ساړه مایان نه خوري او دا د مایي هګۍ دي دا وینې دا زیړې ده دا ډېرې ګرانې دي اوس مثلا 100 ګرامه یې په 11 یورو دي نو دا ډېر شی دی که نه 100 ګرامه خو خپله پوهېږي او البته سرې هګۍ دي تورې هګۍ هم شته تورې ته هغه لا ګرانې دي دا رقم وینې د مایانو غوښې دي او د مایانو غوښې اخ کړي دي په اصطلاح وچې کړي دي سرې کړي دي نو موږ به مایای خورو له خیره خو موږ دا داسې مایان خورو چې یا سره کړي وي او یا یې موږ ته پاخه کړي همدا اوس نو بل ډول مایان خو موږ نشو کولی ول دا مایان مثلا موږ څه پې وکړو په دې مایانو باندې ښه وینې بېلابېل ډولونه دي د مایانو дельта норма янди. Извините, где нам покушать рыбу? Кафе вот по прямой и до двери налево. Спасибо. Но ما ورته ویل چې چېرته تیار مایای پوخ مایای وخورو وایي هغسې لاړ شئ تر دروازې پورې او کیڼې خواته وګرځئ هلته شته نو وبه ګورو هلته به مایان له خیره وخورو او د مایانو هګۍ خو ګورئ چې څومره قیمت دي دا د مایانو هګۍ دا وړوکی کوتۍ په 55 یورو دی او دې ته په روسي کې اکرا وایي لږ به راسره وړو له خیره لندن ته خو که وس مو ورته ورسېده که نه
نو دلته راغلی یو د کبانو رستوران دی او د کبانو په رستوران کې رقم کبان شته که نه نو دغه یې مثلا دې خوا کې انځورونه دي رقم ما چې دې سړي ته ویل وایي چې هر شی غواړئ هغه ته څه وایو موږ تاسې هغه اکتاپوس دې ته پوهېږئ چې شی وایو موږ اختاپوت ورته ваю. Значит так, у вас есть, говорите, разные, но нам надо, вот, чтобы не жареные были, а вот мало масла было, чтобы. Нет проблем, сделаем лосось в гриле, палтус на гриле, угор на гриле. Я думаю, так будет легче, да. ما ورته ویل چې موږ غوړ نه غواړو ډېر که نه موږ ته داسې وایي تاسو ته به یې په هغه کې کباب به یې کو درته مایه نو انډیواله مایه چې کباب کې څنګه ده خوښه دې ده نو лосось это какая рыба у вас? Лосось это лосось с розмарином, свежим салатом, тартарским соусом. Покажите нам здесь. دغه وینې دې ته لاسوس وایي دا سور مایه دی او په شل یورو یې Значит, 19,90. Вся блюдо, да? Да, с салатом, соусом, все вместе. Ага, понятно. Давайте тогда два. Нам, да. موږ دغه په شل یورو باندې دغه مایه راته جوړوي او په هغه کې ږدي راته په کباب کې په اصطلاح ګریل کوي راته وینئ دغسې دا د یوه سړي دپاره دی دا یې د بل سړي دپاره ځکه زه او امان الله عمران یې اوس به یې نوم هم در واخلم دا به موږ له خیره دا وینې دا رقم وینې هلته یې ږدي په دې ځای کې او دا به څو دقیقې وخت نیسي Сколько минут это занимает? 14. По 14 دقیقو کې پخېږي دا مایه. Ага. او ټول وایي تازه دي.